وزیر اعلی چې کم د لس زر روپیو اعلان کړی دی، دغه لس زر روپۍ چې دي دا به څنګه چک کوي؟ د دې په باره کې به زیاتر کسانو دا تپوس کوو چې موږ به دا خپلې روپۍ چې دي دا به څنګه چک کوو. نو تاسو اوس خپلې روپۍ چې دی دا چک کولی شئ. که ستاسو په اکاونټ کې دا روپۍ جمع کړي نو تاسو ته به هلته شو کېږي چې تاسو خپلې روپۍ چې دی دا راواخلئ. نو په نننۍ ویډیو کې به د دغه طریقه ښیم. د هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ، یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له به لازم ورکوئ. بله دا ویډیو معلوماتي او د غریبانانو دپاره یې، نو تاسو دا ویډیو رالئ مخکې شیر کوئ چې نورو کسانو ته هم ورسئ. نو د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی علي امین ګنڈاپور چې کم د لس زر روپیو اعلان کړو، نو زیاتکر کسانو به دا خبره کوله چې موږ ته دا روپۍ چې دي دا میلاو نه شوې. نو اوس ستاسو په اکاونټونو کې دغه روپۍ چې دي دا جمع کړي دي او تاسو خپلې روپۍ چې دی هغه راغستی شئ. خو ځینې کسانو موږ ته دا پته نه لګي چې موږ ته به دا روپۍ میلاویږي که نه میلاویږي. نو دا تاسو اوس آنلاین هم چک کولی شئ، ځکه پرون زموږ سره یو کس سکرین شاټ شیر کړی دی. نو په هغې کې ښه صفه هغه ته لیکلي دي چې تاسو ته دا د رمضان پیکج چې دی دا میلاو شوی دی او دا باقي چې دي ستاسو د بېنظیر روپۍ دي. لکه کم 10500 روپۍ چې د بېنظیر کپالت په لوګرام هغه روپۍ دي، دغه شانې ورسره 10000 روپۍ دا دي. نو تاسو ته 20500 روپۍ چې دي دا میلاویږي. دغه شانې که ستاسو د ماشومانو وظیفې، نو تاسو ته به د ماشومانو هغه وظیفې چې دا به هم میلاویږي. د دې نه مخکې موږ یو ویډیو کړو چې تاسو به د بېنظیر روپۍ چې دي دا به څنګه چک کوئ. نو تاسو په هغه ویبسایټ باندې چې دی دا روپۍ چک کولی شئ، ځکه زیاتکر کسانو سره به هغه ویډیو چې ده هغه به ورسره سوي یا به یې شیر کړي. نو تاسو هغه ویډیو چې دی د ځان سره کولاو کوئ. پاغې کې لاندې په ډسکرپشن کې چې دی لینک پروت دی، پاغې لینک باندې څنګه کلیک وکړئ نو تاسو ته به هغه ویبسایټ کولی شئ. پاغې کې خالص تاسو نه د شناخت کارت کمبر غواړي او یو کوډ دی چې هغه کوډ تاسو ورکئ، نو تاسو ته به ډایرکټ ستاسو روپۍ چې دی هغه به شو شي. که ستاسو په اکاونټ کې هر 100 روپۍ هغه ټولې روپۍ چې دي هغه به تاسو ته شو شي. خو ځینې کسان یې هغو ته هغه زړې روپۍ ښیي، لکه 10500 روپۍ چې دي هغه زړې ورته ښیي. نو که تاسو 10500 روپۍ راغستی نو دوباره به دا روپۍ چې دي دا به تاسو ته نه میلاویږي. خالي تاسو ته بیا هغه زوړ ریکارډ چې دی دا ښیي که هغه تاسو مخکې راغستی نو نبره ته میلاویږي، او که نه یو راغستی نو تاسو خپلې 10500 هم راغستی شئ، او که دا 10000 سره جمع شي نو 20500 به رېدلې کړي. دغه شان که ستاسو د ماشومانو زړه وظیفه تاسو نه یې راغستی نو هغه روپۍ چې دي هغه به ورسره هم جمع کړي، هغه به رته هم شو کېږي. په دې کې ځینې نوي کسان دي هغو رجسټریشن کړی دی، نو هغه په کوم خپل اهلیت چې دی دا چې کولی شي په هغه ویډیو کې چې دی ښه په تفصیل باندې موږ بیان کړی دی. زموږ په یوټیوب چینل کې هغه ویډیو چې دی هغه اپلوډ ده. مظلوم یار سپیک چې په یوټیوب کې سرچ کو زموږ د یوټیوب چینل برته راشي، هلته کې به تاسو ته هغه ویډیو چې دا میلاو به شي. د هغې په ډسکرپشن کې دغه لینک پروت دی او په فیسبوک پیج باندې چې دا هم موږ هغه ویډیو چې دا هغه اپلوډ کړی ده.